Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umeed de chi tool batao stick ta ke aur rujwan pa mazo ke bae. Pe uni vlog ke ta usta welcome ko no raza channel vlog shuru. Khabro das khabar aj bega zung traishlo later alu was bus lab party ke pate di. Na bus labam chal gali aw bal kardar e zabo zam bazar ta sal azam ta usta pilaro am raza chizu. خانو دا تایر راغلی تایر زمیندار خدمت کړ او څنګه چراغ دا ور سنگ پروتي ال درو ټول ورس په پټو کې ګرځي تاسو ودا ولا کتر عدالت در خانانو په شامل لاسته سلور بابتي او ما کار کا بابتي مسلمان نه دی چړي بابتي او کار کې مبدي سي پروت نه او سم مخ پړکې خوله به راغلی رسم خا تایر غوای کنه سبکو مینوار زو تاسو ته خبر کوم زه اوس روانم پېښور ته د پرون اورډر کړی و ډرون ورسا پریسرا گرمه گراله مړ ډون پښاور د سلزه ټیسټ ته غیر پاره وځه اوس پر روانې غم زم پښاور ته سلام اشپا باندې داسې کار او برو چې زمونږ ډرون ابل اور زما ضرورت شو مزه ډرون سي کوم ما ټول سټوډیو کتل کور مې کو ته سم غم ورسې زما سټوډیو نو ډرون چرته لړ خرا اجازه ته مې کالو کو او یار ډیر زیات پټنشن کوم چې سشو ډرون بیا ما تیار سم نه تپوسو کو غره تم رمیزه وي تیار نه تپوسو کې دي چې هغه وړې تیار سم ډرون خو زما سره دی او د داسه لوړلو یو میش مخ کړو وزې سې کوم دوه سپور سره کور سره پروتو زه نه مو ځګار شوی کنه یاره کارونه زیات ما ته خو وای زه اوس ګاډه رو بس مزنګ نه مه ګیراج مه تا لرګي پرا دی نن بار ډیر زیاته ګرمي نه او تاسو ته زبر وایم کړی چې رڼا ته وځو اوس په ګیراج کې هم نه تاسو ته زوام چې هم چرته زو سل زو چرته زو تاسو ته پدره وسه سل زو درته وایم خبرونه تاسو ته تمنیل نم پته لګیدلی اوس موږ زو بینک تا او زما د سیل راغلی د ولاګ چینل نو تاسو ته هم خو زما مطلب ډیزل لډې رقم سیل راغلی د ولاګ ول سومرم د تاسو ته خو ولاګ د هره پورو غره ها تاسو ته زما زو سر اوس هارون ته نه وای صرف نو هارون ته نه وای هارون نو پټر ته وام خبر نو سمونګ را رسیدو بازار ته د دې ګاډه مې بند کو د مخامخ مخامخ نشاته بینجه دې تاسو ورزو پیسے تیرا چنا تی کار نہ کر لے خبر نو پیسے میرا واغا سلی پو بینکی کیمرہ لاؤڈ نو نو بدیو جو ویڈیو نہ کرلا او بس رالم گاڑی دیتا اس تبو ہم جو سو دی پورا ڈیٹیل سر بڑتا ٹولے خبر کم چو کورتا لڑ فکر نا اس پلا رہا دل دشمانا مڑاری دروازہ کو لیو چرا باس گو لگم دل دس اس قسمانا غم نشتا ہو مطلب لگ سبرو کے خیم درد او بینک والا ما دی روپے عمر کی لگے دس یو روپے او دس درے روپے دے دیم راگڑی دو ما سرا تیرم دلتا پر دی دی تیرم میشتا غدا گوری دا بزم جمع کوم کترے کترے سے سمندر بنتا انشاءاللہ دے اور از بو بدی زگاڑ ہے لندا یو دو روپے سے جمع کی گی دا زمان سیونگ دے بیسٹ چار تلے وے تو خورک وے دا در بار در تر راضی بګ نه دا دا بار راضی صحیح شو مطلب دا یو ورک سوري دا بس سیلری مورا واغستا او دا غینه پس مو بازار کې شاپینګ کو شاپینګ مو دا کو یو میدا لا کو واغستم دا څه کته شي ور د پاره او بل میدا چلو واغستم و کارونه مې مګلو دا لازمی په کارو او موبایل نه بګه او درځو خپل په بازار کې په پم پیډیر زیات خو واپس کیږي ہونا خراب شوی نه خو ځم چې درځه سی واپس او دا هارون اوس چاول لا واغستم ایه اورنه صحیح چاولو اله کو واخه وکړه لډیر درګلا ا قسمت ته خره چاول څه کوي واخه وکړه ډیر واخه چاولا خبرونه زو سره لمو واپس سټوډیو ته او ورو ټایم نو پړا او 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 چيله مې پورته وړا اوس راغلی واپس سټوډیو ته اوس داسې چل کوم چې لاک لګوم ور ته زموږ ور چې دی که نه د دې مسله سره ته اوس ته پته ده زه چې چرته لاړ چې نو سټوډیو کولاو پروتي هر سړی ورته راځي بغیر د اجازه ده بس څوک راځي ور ځان له کولی بر راځي بر ډېر زیات قیمتي سامان پروت دی میکبوک آیپیډ کمپیوټر کیمرا لینس وغیرہ ډېر سیدي سامانونه پراته او خلک آزاد راځي نو په دې وجه ورته اوس لاک لګوم چې داسې ډایرکټ څوک نه راځي نو بس لاک دا دی تاسو ته مخ ونه خو
لاک ته او دا بلګي په جوګړ باندې چې دا ور چې دا ټیم نه او دا لرګي د پاره نه خو ویړ ګول په غاړه په جوګړ ولا ګول غاړي دا اوس ها به نو دا چې کار نه کنه چې دې لاک ته پاره وو زما مصری به ګورم ویړ والے به ګورم هغه را والے ما به ویړ کی ډیر غټ کی سره ایاز را سره رو هو ته سو کې پېژندو سو کر سره را لو درم ها زوست کار نه پاره شوم مصری مې راوسته ورته مې لاک لگا او چې څنګه پاره شوم نو سره لم پټی تا اچ پټی تا را له مان در مې سره دا عمل شه دا چې کې د بو سړک ته مکمل دا وې نه هوا نه دا سي کار دې زوست راغلې مې پټی تا او نن تاسو ته پته دې پرون غ ترشل کړو دانه وغیرہ موړې او سره بوس پد شو نو بوس ورلو ډکړې دي بوجنا او اوس اوس ټرایلر راځي او دا بوړو پورتا نو تقریبا وس نه نه وجې دي دوه سپور ټرالی نه راغله ما ها مون بوجنا ډکړې دي پرالو وال وسګار نه دي په دیو جمع نه لیټ شو اوس ورته انتظار کو پور تاسو به نه لیټ کار زما هي د ټرایلر روان نه کی دي شي پتم نه لګي هو کی دي شي ټرالی او بوجنا راځه هم ورګه دي سو بوجنا دي نو دا بوجنا دي تقریبا 25 بوجنا دي دا بوس ټرالی ته هېجو کور ته وړو بیا به کور خېچو ګران کار دی برو او تاسو ته به زه وروسته دا وایم چې زما 100 روپۍ راغلي دي ځکه چې تاسو ته ما وختي ونه ویلی نه پس په بازار نه زه راغلم نو کارونه مارونه مانې اخته شومه لاګ مې لګو بیا چې ته راغلم دلته نه انشاءالله غر ته وایم په لږ صبر وکړه چې سیټ ته کښېنم مطمئن شم په لږ په آرام شم بیا ورته وایم لګوه کاره څنګه چلی تا خو مونږ ډېر ستړي کړو نو زه اوس رالم د پټي نه ټول کارونه الحمدلله ختم شو او کومې خبره چې تاسو ته ما سار ولي زه به تاسو ته وایم زما سیلری څومره راغلی ده دې میاشت دا خبره لومبی په ذهن کې کېده چې دا خبره ځکه زه تاسو ته کوم چې تاسو موټیویټ شئ او مطلب څوک یوټیوب کوي او هغه سټرګل کوي او محنت کوي او هغه دا سوچ کوي چې یار به دې کې سوم نشته دا به زه اصلي کیږم نو یو سټیج داسې هم راشي تاسو ته به دې نه پیمنټ راځي ښه روپۍ ورته راځي زما کومې روپۍ چې دې میاشت کې راغلي دي هغه تاسو ته په سکرین باندې سکرین شاټ ښکاري $194 دي سو دي دې میاشت کې زما ډېر زیات کم روپۍ رالی خو بیا هم مطلب ښه دي د ولاګ په نسبت ځکه چې په دې میاشت کې ما ولاګ ډېر کم اپلوډ کړو اوس په هر نو ورځو کې مې درې څلور مسلسل اپلوډ کړو نور داسې خاص ولاګ ما نه دي کړي انشاءالله اوس په ریګولر ولاګ کو او انشاءالله دې سره زموږ سیلري ویوز هر څه سیوا کیږي نو تاسو ته ویلو مقصد صرف او صرف دا و چې تاسو موټیویټ کولو او تاسو له موټیویشن در کولو چې محنت کوی انشاءالله ستاسو محنت سیلا به تاسو ته ملاویږي او وس ډیر زیات سره شی ما څنګه تاسو په ویډیو کې کتل او ټول ورځ نه ما ځګر تل او اوس تقریبا څه ټایم دی دا چې کای 11:30 بجې دي 11:30 بجو پورې زه په پټی کې وم 11 پورې اوس مې ولې عمل صرف سټوډیو ته رالم نو بس وده کېږم نو امید دی چې دا ولاګ بس تاسو خوښوي که ستاسو خوښوي نو ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ ځان خیال ساتئ مال اجازه راکړئ الله په امان بای بای